خیبر پختونخوا بیشتر سیمی د قدرتی وسایل او خایس نه ډکی دي. په دې سیمو کې ګلیات کوم چې د بټاباد نه شاوخوا 15 کیلومتر یو ګلورینه او زړه راښکونکې سیمه پرته ده. ګلیاتو ته قدرت که څومره هم خایس ورکړی دی او سیلګر په ډېره مینه دغه قدرتي نظارو لیدو او د ګرمۍ نه په ډډه کېدو لپاره راځي. خو د حکومت او ګلیات ډیولپمنټ اتارټي لخوا دې قدرتي حسن ته د پام نه لرلو له امله که یو خوا راغلي سیلګر د ګڼ شمېر مسلو سره مخ وي، نو بلخوا د سیمې دغه قدرتي خایس هم ورځ تر ورځ متاثر کیږي. د ګلیاتو مهم بازار نتیه گلی چرته چې هر وخت د سیلګرو یو بیړ موجود وي او د ملک دننه او بهر نه راغلي سیلګر د خوراک څښاک سره د استوګنې لپاره په هوټلو کې بندوبست کوي. ولې په نتیه گلی کې د سړکونو کمی، د کار پارکینګ نشوالی او د څښلو اوبه د راغلي سیلګرو لپاره لویه مسله وي. بله مسله دا ده کنه چې مخکېني سیزن دی نه مخکې چې کوم سیزنونه ول هغه ډېر صحیح روان ول ښه ول او زیات کړو اوس د اوبو غټه مسله ده. بل اصل مسله دا ده چې دلته د کمبلمانه راځي د سیل دپاره، نو هغوی ته د ګاډي د پارکینګ سہولت نشته دی. اتنا بڑا سیاحتی مقام ہونے کی وجہ سے نہ ہی پبلک باتھ روم، نہ آپ اس میں پارکنگز کی پرابلم، اس کے علاوہ پھر دوسرا مہنگائی. جی ڈی اے کا تو یہاں پہ ایک برائے نام ادارہ ہی ہے میرے حساب میں. ہم جتنے بھی لوگ، جی ڈی اے نے صرف زمینیں بیچنا شروع کی ہوئی ہیں، باقی انہوں نے یہ نہیں کیا کہ بھائی یہاں کے پہ لوگوں کو فیسلٹیٹیٹ کریں. نتیہ گلے کی کہ یو خوا راغلی سیلگر دا گن شمیر مسلو خکار بھی، نو بلخوا جی ڈی اے یعنی گلیا ڈیولپمنٹ اتارٹی دا ہوٹلو او دکانو نا درانا ٹیکسو نا ترلا سکوی دا کمی لاملا چگرانی دا اسمان سر خبری کوی. اتنی مہنگائی اتنی مہنگائی، اوپر سے دوسرا ایک اور ہوٹل ریسٹورینٹس والوں کے سروس چارجز انہوں نے اتنے لگانے شروع کر دیے ہیں کہ مطلب ٹپ بھی علیحدہ دو اور سروس چارجز، یہ سروس چارجز ہیں، سروس چارجز. مجھے پتا ہے کہاں کا انصاف ہے؟ کیا جو آپ لوگ کما رہے ہو وہ ہم لوگ کیا درختوں سے توڑ کے لا رہے ہیں؟ دوسرا سب سے بڑا ہے، اتنی بڑی جگہ ہیں، ہم لوگ بھی چھوٹے سے تھے جب سے یہاں آ رہے ہیں، لیکن یہاں آج تک، تب سے لے کے آج تک، ماشاء اللہ 30 میری بھی عمر ہو گئی ہے، تب سے لے کے آج تک یہاں پارکنگ کا ہی مسئلہ جو ہے وہ نہیں سالو ہوا. په ګلیاتو کې د صفحې خوم څخه خاص بندوبست نشته چې له امله ځای په ځای د ګندګۍ ډېرونه په نظر راځي. بلخوا په نتیه گلی بازار کې نه خو پبلک لیټرین شته او نه په سړکونو حفاظتي جنگلې موجود دي چې له امله تلونکي راتلونکي سیلګر خپل سفر غیر محفوظ ګڼي. ہم مری تک پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ سڑک کے اطراف میں حفاظتی کھل لگائی ہوئی ہیں چیزیں. جیسے ہم اندر داخل ہو گئے باڑیاں کی طرف، سڑک ٹھیک ہے، لیکن آہستہ آہستہ ہمیں محسوس ہونے لگا کہ کسی کو پرواہ نہیں ہے. جنگل تو اللہ نے بنا دیے، سڑکیں تو ہم نے بنانی ہیں. تو ہم جب آئے تو اس کا رنج ہوا کہ وہ صفائی اور یا وہ سیفٹی کا نہیں تھا، ہمیں احساس نہیں ہوا. عرصوں سے آ رہا ہے، بوڑھے ہو گئے جو آتے آتے، جب آتے تھے آہستہ آہستہ ڈیٹیریوریشن ہو رہی ہے، اچھائی کی بجائے ہم کم جسے کہتے ہیں خرابی کی طرف جا رہے ہیں. د ګلیاتو دې سیمې ته قدرت کا خایس ور کړی دی. ولې دا قدرتی حسن په ځای ساتل او سیلګرو ته هغه ټولې اسانتیاګانې ور کول د حکومت او د ذمہ دار ادارو ذمہ داری وي، او کچاري د ګلیاتو دې قدرتی خایس او سیلګرو ته اسانتیاګانې ور کولو کې دارنګې د بې غوري عمل روان وي، نه به د سیمې دا قدرتی خایس په ځای پاتې شي او نه به د سیلګرۍ شوبې نه حکومتي ګټه روانه وساتلی شي. احمد علی خان، خیبر نیوز، نتیہ گلی.